قدر مندو د پختنو په دې خسته وطن کې دا ناروا ظلمونه کیږي په دې لاره باندې تیرېدم دې ماشوم سره زما په خیال ډېر زیات زیاتی شوی دی ځکه چې زه د یوې یو نیمې کینټې نه دلته ولاړ یم او چې دی ډېر زیات جاړي ډېر افسوس کوي نو راځئ د دې ماشوم سره به یو څو خبرې وکړو او تاسو به یې وینئ چې دې خسته وطن کې دا ظلمونه ولې کیږي نو تاسو راځئ د دې ماشوم سره یو څو خبرې کوو ماشوم السلام علیکم وعلیکم السلام ماشوم ستا سره څه زیاتی شوی دی دا مینهوال دې ګوري او څه درسره شوي دي بس د ویلو خبره نه ده تا ته نه شوي نه خیر ان دوی دو وایي کنه مونږ هم خبردار دي لکه دا زیاتې ولې کیږي زموږ په دې ملک کې او تا سره دا زیاتې ولې شوي بس نه شم درته ویلې نه خیر مې نه والو بس لو وچ نه خیر وایي کنه نو تا سره څه زیاتې شوي دي لکه بس ځان لمه یو خک او تر په یو وخت سره نه خیر نه بیګا ما خان کی شو ولې شو ولې ولې دې هاي مړه کیمرامن ته دا مې کوالا دا هو وځي او شي I hold him up. No. Ay, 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 Albacha. Albacha, hey. خير شو مشيت وخانا خي كينا. Albacha ناشي. Hey. أو ناشي مكينا. كلكا. بابل الوقت جاك وقاف ما هكلوا. أغادي واقشة. لا ناقمي واپس كلا غخانا وشريان واپس كلا. واپس كلا. أوه. ولي. پای بګینو تو بګین دوا پیاله وای دوا پیاله په خو په هوځه مونږه چرګی کول او نو نو